الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا منغا ودي مباركة دوركي دا دوم درس دي او په آخرنی درس کې مونږه مسله دا بیان کړې وه چې د حج او د عمرې څه فضیلت دی، او ولې الله سبحانه وتعالی حج او عمره دا لازم کړې ده، او په هغې کې فایده څه ده. دا مسله مونږه پرون تفصیلا بیان کړیو، نن به ان شاء الله هغه شروط بیانو چې دا غې د لاسه حج او عمره لازم کیږي. نو حج او عمره په چا لازم ده، په چا نه ده لازم، او دغه شان د میقات مسله، او په میقات کې څه کول غواړي او څه نه، او داسې بعض نور اهم مسائل هغه به د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره بیانو. ټولو نه مخکې دا خبره یاده ساتي چې حج الله سبحانه وتعالی په نهمه هجری کې فرض کړی دی په مسلمانانو باندې، په نهمه هجری کې. او د هغې نه مخکې حج فرض نو په مسلمانانو باندې، ځکه چې په دې دلیل داري کوم آیتونو کې چې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده، ولله علی الناس حج البیت، چې خلک به حج کوي او دا لازم دی په دوی باندې. نو دا آیتونه هم په دغه کال کې نازل شوي، او د دې نه مخکې حج لازم نه و. او بله دا چې مشرکینو مسلمانان د عمرې نه منع کړي وو، نو کیدیشي چې د حج نه هم منع کړي. بله خبره دا ده چې د مکې د فتح کولو نه مخکې مکه چې ده دا د کافرانو سره وه. نو کله چې مکه فتح کړی شو او د مسلمانانو لاسته راغله، د هغې نه بعد حج چې ده هغه لازم شوی دی په مسلمانانو باندې. خو که دلته څوک دا سوال وکړي چې حج په نهم کال لازم شوی دی په مسلمانانو باندې، او رسول صلی الله علیه وسلم په لسم کال کې کړی، او تاسو یې دا خبره کوئ چې حج چې کله لازم شي نو بیا به په تادۍ سره کې، نو څنګه رسول صلی الله علیه وسلم دا حج لیټ کړی دی یو کال یا دی بل کال ته؟ نو جواب د هغې دا دی چې حج خو لازم شوی په نهمه هجری کې دی، د هجرت په نهم کال، خو په لسم کال کې رسول صلی الله علیه وسلم په دې کړی دی، ځکه چې په دغه کال کې رسول صلی الله علیه وسلم مصروف او عام وفدونه او قومونه دا خلک په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راتلو، د هغه نه مسلې زده کولې، او ځکه دغه کال ته دې نهم کال ته عام الوفود هم ویل کېږي، د وفدونو کال. نو رسول صلی الله علیه وسلم مصروف او دا هغه مسلمانانو سره کوم چې راغلي وو د دې لپاره چې دین زده کړي. دویمه خبره دا وه چې نهم کال کې کیدی شي چې رسول صلی الله علیه وسلم حج لاړ شي، او هلته مشرکان هم حج لاړ شي، او رسول صلی الله علیه وسلم دا غوښته چې کله زه حج لاړ شم نو چې صرف مسلمانان یې هلته. نو ځکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه او علی بن ابي طالب رضی الله عنه دا دوانه ولیګل چې تاسو لاړ شئ حج به وکي، او دا اعلان به وکي چې د دې کال نه بعد به مشرکان حج نه کوي او نه به نږدې کیږي حرم ته. او بله ده که څوک هم راځي عمرې له او حج له، نو هغه به طواف په داسې حال کې نه کوي چې لغړي، ځکه چې د مکې د مشرکانو دا عادتو چې هغوی به طواف کوو نو کپړې به ویستلې وي
آغا کسان کم چی دا باہر نراغلی دیو کپڑی بو سر نی نو کم کسان چی با دا باہر نرائلو آغوی با کپڑی غختی دا آغا خلکو نا چی آغا دا مکی و سیدون کی دی قریش نا و کچر تا دا آغوی سر کپڑی کمی شوی نو بیا برا تواف پس حال کی کئی و دیسی حال کی چی جامی با پیلا پاس نوی او عورت بهم مخکاری دو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طرف نا دا اعلان شو چی سوکم تواف کئی دا اللہ دا کور نو بدی سے حال کی نشی کولے چی عورت اخکاری رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو حج کرے دا فرض کی دون بعد او غدغ لسم ہجری کے دا غین بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات شے اور رابش انشاءاللہ پر روان درسونو کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیب زیب دی حج کی دا خبر کری دا خذو عنی مناسککم لعلی لالقاکم بعد عامی هادا زمانا حج طریقی زدکی کی دیشی دیکان لبازتا و سرا ملاو نشم باز روحتون کی رازی چی لعلی لعراکم کی دیشی دیکان لبازتا سوی لنم او باز روحتون کی دیشی رازی چی لعلی لحج بعد عامی هادا نکی دیشی چی دیکان لبازتا بالحج ونکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی سنگ واپس را گئے تقریباً دو میشتی بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات شئے پہ یو لسم ہجری کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات شئے او میشت سوا میشت ربیع الاول و او تاریخ سویمو دو لسم ربیع الاول دو لسم تاریخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی دنیا نتلے ناولنی مسئلہ خدا واضح شوا چی حج کل لازم شئے دا غین بعد بلا مسئلہ حج و عمرہ دا پا کال کی یو پیر واجب دی پا مسلمان باندی واجب کی دو شروط انشاءاللہ غب اینو ما خودیزی کی دا خبر ہے دا ساتھی چی واجب دی پا عمر کی یو پیر و طول عمر کی حج و عمرہ دا یو پیر واجب دی اگر کا دیکی دا بعض علماء اختلاف شدی خو صحیح خبر دارا دلائل و پرناکی او باقی بندی اسو دلائل دی اولنی دلیل داری دا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تا امام ابن ماجہ رحم اللہ روڑے و امام رسول سمتوی چی یا رسول اللہ علی النساء جہاد ایا بخزو بندی جہاد شدی و رسول سموی چی نعم او باو بندی جہاد شدی علیہن جہاد لا قتال فی خدا غوی پا دی جہاد کی جنگ نشتی الحج والعمرہ حج و عمرہ دیزی گور دا عمری را ٹکے اس روی لے او علیہن مطلبین پا او بانی لازم دے دا جہاد حج و عمرہ دینا ثابت جو چی حج و عمرہ دا دوان واجب دی سن چی حج واجب دی سن عمرہ مواجب دا پہ روایت کی دا رزی دا جبریل مشہور حدیث دے و دا بڑی رو کتابونو کی راغلے الفاظ بدل لی پہ یو روایت کی دیسی لاغل امام بن خزیمہ رحم اللہ راولے چی کلا جبریل علیہ السلام تا پوچھو کو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دے اسلام پا بارک نو جواب بیا داور کو چی اسلام دیتا ہوئی چی تا گوائیو کی دے توحید او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے پیغمبری او دے منزب پا بندی بکے او زکاة باورکے و تحج البیت و تعتمر او حج بکے دا اللہ دا کور و تعتمر و عمر بکے نبو دیزی کو سلام دا عمری دا ٹکے راغلے ندینا دا ثابت ہے چی حج و عمر دوانا دوانا واجب دی خواہ یہ روایت کی دا رازی چی امام ابو داود امام نسائی راولے دا غوی عن صبی ابن معبد دیوی چی کنتو عرابی نصرانی زب باندچی زب باندکی بو سیدم باندچی ہوما او نصرانی ہوما اسلامی قبول کو بیراغ با عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بس اگر پا وقت کی خلیفہ ہو او دا خبر و تو کرد چی انی اسلمت ما اسلام قبول کرد و انی وجدت الحج والعمرت مکتوبین علی فاہللت بهما او ما دا خبر او مندہ او بدی خبر باندی پوشم چی حج و عمر پا ما بانی واجب دینو ما دوانو اکڑو
عمر بن خطاب وتي هديت لسنة نبيك صلى الله عليه وسلم كما طريقة تاوكرم دغه طريقة استاد پیغمبر صلى الله عليه وسلم هم و دينم دا واضح شو چې حج او عمره سری ها واجب دي او سو بیر واجب دي یو پیر واجب دي په ټول عمر کې امام بخاري رحم الله په صحیح بخاري کې باب تړلې په دې عنوان باب وجوب العمره وفضلها باب بیان دي کې چې عمره سره واجبه ده او بیا په کې د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما قول راوړی چې ليس احد الا وعليه حجه وعمره هر مسلمان باندې حج او عمره ده لازم دي. دغه شان عبد الله بن عباس رضی الله عنهما هم دا قول چې حج او عمره دا په هر مسلمان باندې واجب دي. خدیجه کې بل مسله چې په چا باندې حج لازم شي او عمره به لازم شي واجب شي او شروط پکې پوره شي هغه شروط بیانو ان شاء الله نو بیا یې لټکولی نه شي او دې دلاسه به ګناهګاري وجه دا ده چې دې کال له په تا باندې حج لازم شو او ستا طاقت شتي او دې کال له ته نه کې او بل کال ته دې پرېښو نو د بل کال څه پته لګي چې هغه به بیا ستا ژوند کې راځي او که نه به راځي. نو صحیح خبره ده چې حج واجب شي نو بیا به علی الفور کې تاخیر پکې نه دی جایز. الله په قرآن کې ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا چې له چا طاقت رسي دی به حج لځي. بله خبره دلته دا ده چې امام احمد بن حنبل رحمه الله امام ابو داود امام ابن ماجه دا روایت راوړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم من اراد الحج فليتعجل څوک چې د حج کولو اراده لري فليتعجل نو تعدید یې وکړي. او پرون ما تاسو ته هغه روایت بیان کو کوم چې امام احمد امام ابن ماجه راوړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فانه قد يمرض المريض کیدی شي چې دا کس شي بیمار شي وتضل الضاله او دم کیدی شي چې سورلی تی ورک شي وتعرض الحاجه او سبل سه حاجت پیدا شي نو دا حج به تی پاتې شي. نو حج چې لازم شو دا بیا علی الفور کې دیزی کې دا خبره یاد ساتي چې د حج خو درې میاشتې دي او د هغې تفصیل ان شاء الله روان دی هغه به بیانو شوال ذو القعده او بله کمه ذو الحجه د هغې د اولنۍ لس ورځې خو د عوامو یو مسله مشهوره کړې ده او لازم به ده چې ته مولانا اورېدلي عوام هسې مسله نه مشهوروي چې چا په دې میاشتو کې عمره وکړه نو حج به واجب شو. دا مسله چې دا اورېدلې کنه عامه مسله دغه چلی اوس یو سړی د رمضان نه بعد لاړو او د شوال په میاشت کې عمره وکړه وی په ده باندې حج چې دغه څه شو لازم شو. دا غلطه خبره ځکه چې انما الاعمال بالنیات اعمالو دار مدار په نیتونو باندې دی. یو سړی دی هغه عمره وکړه او د حج اراده نشتی نو په ده باندې حج نه لازمیږي واپس به راشي عمره وشوه خو دا خبره بې دلیله ده چې په ده باندې حج چې دی هغه لازم شو. نو حج په عمر کې یو پیر لازم دی. پرون موږ سره حدیث تیر شو امام ابو داود رحمه الله راوړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فمن زاد فهو تطوع او چې د دینه زیاتې نو هغه به صحیح هغه به نفلی شمارل کیږي. علماء رحمهم الله د حج د واجب کېدو لپاره شروط بیان کړي او چې چا کې د شروط یې نو په ده باندې حج لازم دی او دا اهمه مسله ده او د الله په توفیق سره دا خبره کومه چې د دې مسلو داسې وضاحت د تاسو بل ځای کې نشي ملاویدی. موږ حتی لوسه کوشش کوو چې مسله ښه واضح کړو. بل خبره دلته دا اهمه چې په خپله الحمدلله حجونه عمرې ما کړي دي نو کوم عالم چې یو عمل تطبیق کړی دی د هغه عالم نه په دې مسله ښه پوهېږي چا چې دا عمل نه یې تطبیق کړی. اوس پاکستان افغانستان کې داسې علماو نه تپوس وکړي چې هغوی حج نه یې کړی نو هغوی ته هغه مسله یاده ده خو هغوی دغه حالات نه دي معلوم کوم چې دلته دي. لکه اوس ته د یو عالم نه تپوس وکړي اکثر د عوام دي چې علماو نه تپوس وکړي
چې مثال کې دا طواف زیارت لیټ کول واړم دا مسله مره شي طواف زیارت لیټ کول شو کنيش اختر بروز ما ونه کو اختر بور طواف زیارت طواف فزم نه پاتې شو نو آیا دا زبه یو لسم تاریخ په دولسم یا په دیار لسم کول شم او کني شم کول نه غواړم دا ځینې جواب راولې چې قط عالی نشي کوله دا لازم په دغه ورځ کې کمرې او کچوي دا وکې نو زمونږ حاجیان صاحبان غریبانان که بیماران یو که بوډاګان یو که ښځې یو که ماشومان خو په دغه ورځ دا طواف کوي اوس هغه دلته دا حالات نه دي لیدلي چې دلته څه حالات دي نه د دې ځای ګڼه هغه لیدلې ده نه د دې ځای د حالاتو نه خبر دی نو کم علما چې دې ملک کې اوسیږي او یا حج عمرې ډېرې کړي نه هغه علما په دې مسایلو باندې په نسبت د هغه علماو ښه پوهیږي کوم چې د حج حالات یې نه دي لیدلي او نه د عمرې حالات لیدلي نو هغه خبره کې کومه چې په کتاب کې لیدلې ده بس نور هغه نه دی خبر اوس کتاب کې یو عالم مسله بیان کړې ده او دا کتاب لیکلی شوی دی کله مونږ وایي چې تقریبا داسې ووایي زر کاله مخکې لیکلی شوی دی ښه زر کاله مخکې د حرم حالات څنګه وو د مینا او د عرفات حالات څنګه وو اوس حالات څنګه اوس بدل شوي حکومت نظامونه دي قانون دی د شرش ډیر شوی دی ګڼه ډیره شوې ده نو هغه حالاتو ته چې وګوره د هغې مطابق به فتوا ورکې نو ما تاسو ته دا خبره کوله چې انشاءالله موږ به کوشش کوو چې هره مسله د الله په توفیق سره ښه واضح کړو هغه انسان باندې حج لازم دی چې په هغه کې 15 شرطونه وي او د ښځې دپاره شپږ شرطونه د سړي دپاره 15 او د ښځې دپاره څو شپږ اولنی شرط چې دا د دواړو دپاره دی هغه اسلام چې دا به مسلمان وي او دا شرط خو په هر عمل کې لازم دی بغیر د اسلام ناسته یو عمل هم نه قبلیږي والله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبر كرينا وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ده دوينة كده نفقي نقبلي أو ده صدقي الله وده ده كفر دلاس نكلت يو صلى الله عليه بالله كافري نده يو عملوا من قبلي نكوس يو كافر راش يو حجوك يو مروك نو دا عمل د مردود دی ځکه چې بنیاد نشتی او حدیث د معاذ بن جبل رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم یمن ته لیږو د ژوند په آخرنی ورځو کې متفق علی حدیث د ابو صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی ابو موسی اشعری رضی الله عنه هغه هم لیږلو او معاذ بن جبل رضی الله عنه دې هم لیږلو او په دې تلو کې ورته رسول صلی الله علیه وسلم دا وی کله چې رخصت کو ولعلك تمر على قبري او مسجدي هذا معاذ يتبراشي دي يمنه كيديشي تزعون بقبر يا زعون بجمات باندي تيرش او زبانيم ومدرش انو شو جيكلا معاذ بن جبل رضي الله عنه دي يمن راغي من رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبر ما يتيرش واغي ونمندو الدنيا نتلو فاغا وخكي رسول صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل تا نسيهتون كريو او طريقه دعوتي وتخولي ناولني خبري وتذكري وانك تاتي قوما من اهل الكتاب من اهل الكتاب تبرديش قوم سر ملاويكي تاغا اهل الكتاب ندي يعني دا غوسر علم شتي ولا زام بوتو تيار ساتي فادعوهم الى شهادة ان لا اله الا الله واني رسول الله اولاني دعوت بولا ستر بتوركي ها التوحيد تربت داغينا بعد بیا به ورته د لمانځه مسله بیان کړي که دا ومنله بیا به ورته د زکات مسله بیان کړي خو چې څو پورې دله توحید نه یې منلی نو یو عمل هم فایده نه ورکوي دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته وښوه نو دا اولنی شرط شو د دواړو دپاره چې دواړه به مسلمانان وي ښځه او سړی دویم شرط عقل او دریم شرط بلوغ دوه شرطونه یو ذکر کوي چې د دلیل یو زیری چې عقل کار کوي په لیونی باندې حج او عمره نشته او په ماشوم باندې حج او عمره
دانشت. حدیث کی در ازی امام ابو داود رحم الله روله مشهور حدیث تی رفع القلم عن ثلاثه دری قسم خلق الله قلم چت کړي یعنی دوی سره حساب کتاب نکي عن النائم حتى يستيقظ كم سره چې ودري را پاسیدو پوری که دسم وکړو د هغې دسره حساب کتاب هغه نه کیږي ځکه چې عقل هغه د په اختیار کې نه دی. وعن الصبي حتى يحتلم او ماشوم تر دې چې بالغ شي. وعن المجنون حتى يعقل او لیونی د عقل د راتلو پورې الله دسره حساب کتاب نه کوي. نو دویم شرط شو عقل چې عقل کار نه کوي نو په ده باندې حج او عمرم نشته. دریم شرط څه شی شو؟ بلوغ چې دی به بالغ وي ماشوم باندې حج نشته. او د بلوغ علامات دا موږ بار بار ذکر کړي په درسونو کې د سړي دپاره د هلک دپاره درې دي او د ښځې دپاره څلور دي. اولنۍ علامه چې احتلام ورته وشي غسل به لازم شي. الک او جنی دوانو د پاره د علامه چې کله دې شو د بالغ دي. دویم چې د عورت خو او شاکی ویختر او خیجی نامنه لاندې الک او جنی دوانو د پاره د علامه. او دریم چې پنځه لس کاله عمر یې پوره شي. او بعد دې سشتي الکان او جنکۍ چې نه هغوی ته احتلام کیږي او نه د هغوی نامنه لاندې ویخته راخیجي نو دې به نه شي هغه دیرشو څلویښتو کالو به شي. ها انتظار به کوو؟ نه، پنځلس کاله چې پوره شو اگر که دا دوه علامې نه دي راښکاره شوي خو دې څه شو؟ بالغ شو. د زنانې لپاره څلورمه نښه هغه دره چې کله پرې د حیز وینه راشي چې د حیز وینه پرې راله نو دا بالغه شوه اگر که دا نور علامات نه راښکاره شوي. ماشوم باندې حج نشته. خو ماشوم که حج وکړي نو حج د هغه صحیح دی او اجر به هغه ته میلاویږي او مور پلار ته به هم اجر میلاویږي. رسول صلی الله علیه وسلم پسې یو زنانه راغله د حج په دوران کې امام مسلم رحمه الله روایت راوړی او د هغې سره ماشوم و هغه یې راوچت کو. رسول صلی الله علیه وسلم ته داسې ونیو یا رسول الله علی هذا حج د ده لپاره حج دی؟ حج صحیح دی؟ رسول صلی الله علیه وسلم ته نعم ولکی اجر او د حج سید او طالب الله اجر درکې. خدا مسلې د ساتي چې ماشوم حج کی نو فریضه په نه ساقتی فرض حج په بیا هم پاتې شو او دا حج بر ده نفلی شمارلې کی. دلته بل مسله ماشوم ته حرام چول جایز دی خو صرف دومره احتیاط پکې پکار دی چې ماشوم ماشوم کی فرق اوس یو ماشوم دی د شپږو اوو کالو دی دی هوښیار دی په خبره پوهېږي. یو ماشوم د کال دوو دی نو دی په څه پوهېږي؟ بعض ما لیدلي دي ما په خپلو سترګو لیدلي چې د میاشت دوو میاشتو ماشوم ته احرام اچولی نو ماشوم هم په عذاب کې او ځان هم ستړی کې صرف دې دپاره چې خلکو ته بیا ووایو چې او دم حج کړی او دم عمره کړی ده. دا اول له دې خبرو ته سوچ پکار دی. که ماشوم هوښیار وي تنګول نه کوي نو بیا صحیح ده. لکه چې دی به تا سره حج کوي طواف به کوي صفا مروه جمرات به ولي دا ټول عبادات چې ته کوې دا به دی هم کوي. نو چې بیا دې وروسته تنګوي نو د هغې نه ښه دا ده چې احرام ورته وانه چې او بعض موسمونه هم دي سي لکه مثلا د حج موسم شو ګڼه ډېره یا د روجې موسم شو په روجې کې عمره کول ګڼه ډېره په دې کې دا تکلیف میلاویږي ما چاوته چېرته داسې موقع باندې عمرې لرالی چې ګڼه نه وه بیا ورته واچو احرام څه حرج به کې نشتي خو دومره ده چې دا عبادت به پوره کوي نو ماشوم دی بیا به وروسته که نشي کولی نه تا به هم تنګوي او په خپل هم تنګ شو. دا مسئله یاده ساتئ دلته. د څو شرطونه شو؟ درې. څلورم شرط هغه حریت دی چې دا سړی به ازادي مریي او وینځه باندې حج دانشتي
وجه دادا چې دې مصروف دی د خپل سید په خدمت کې او دلته د فائدې د ساتي چې غلام او مری هغه چاته ویل کیږي چې هغه د کفارو نه په جنگ کې راوستي شوی او په پیسو باندې یا خرشه وي او بلکې سغستي دي ته غلام وي دي ته مری وینځوي بعض عوام د غلام په دې اصطلاح باندې نه دي پوه نو که تر چا سره مزدوري کوي نو دې د سره څه دی غلام دی دا چې وي موږ غلامان یو چا ویلي چې موږ غلامان یو آزاد یو الحمدلله خا بعض په دې کې خطا کیږي د کور کې چې کومه نوکره کار کوي نو دې ته وینځوي نو وایي چې دغه دا مطلب چې د دې به مهغه شیان مسئلې څنګه چې د وینځي نه په دې کې او په خادمې کې فرق دی کور کې چې کار کوي او صفائی کوي او پخلی کوي نو هغه په ایجار باندې په پیسو باندې په تنخواه باندې د هغې سره اتفاق شوی دی هغه سه داسې نه دی چې تا په جنګ کې راوستې دی یا دې په پیسو باندې اخیستې ده نو دا مسله یاده ساتئ چې په دې کې چېته خطا نه شي او ځان ته د دې نسبت مه کوئ چې موږ غلامان یو یو لګیا وي یو کمره کې ناست وم یو مفتي صاحب پکې و مفتي صاحب د کورنۍ مفتي او د خبرو وارې چاله نه ورکو نمبر یې چاله نه ورکو لګیا او کړله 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 اوس په دې منځ کې دا فتوم راواچوله چې دلته سعودي کې چې کوم خلک اوسیږي نو په دوی باندې مسافر په دوی باندې جمعې مونځ نشتي نو په دې نورو خبرو کې خو ته ما څه نه وي ځکه چې ما جاهل له جاهل سره څه خبرې کړې او دې کې مې را ټینګ کړو ما ګوره دا خبره ته ډېره غټه کې داسې نه چې ډډې ولګوو مونځ را باندې نه مونځ نشته په موږ باندې جمعې څه وجه موږ غلامان یو په غلامانو باندې جمعې مونځ نشتي ما دا خبره دې برابر کړې چې په غلام باندې جمعې مونځ نشتي دا خبره یې صحیح ده و خبر داری چې الحمدلله زه غلام نیم غلام تین خپل خبره کوا آزاد سره چې ځان ته غلام وي د غلام جون خو د ذلت جوړي د دې مال د غلام چې مرشي کنه د دې مال د بچو ته نه پاتې کی مال چاته پاتې کی ها مالک ته پاتې کی او دې زه غلام بغیر دغه اجازه نه دي سني چې حج به دغه نه نشته جمعې موز به نشته او دې مو غلامانی نو مې دا خبره دي صحیح ده چې په غلام باندې حج جمعې مونځ دا پینشتي خو الحمدلله موږ غلامان یو کته یې نو ما هغه ته د خپل حالاتو نه پخپله ښه خبرې او موږ خو مې غلامان نه یو یو حدیث کې دا راځي امام بیهقي رحمه الله راوړی دی ایما صبی حج هر ماشوم چې حج وکړو ماشوم دې بالغ شوی نه دی او حج یې وکړو ثم بلغ الحنث او بیا ورسیدو ستا بلوغ ته بالغ شو فعليه ان يحج حجه اخرى ندم بل حج کی لو کو لري حج من گوی جغه سې شمار شو اغه نفل شو او ايما عبد حج او هر مری غلام ویزی چې حج کو ثم اعتق او بیا آزاد کړی شو فعليه حجه اخرى فعليه حجة أخرى نبدبني وبل حج باتر جاء فرزي حج نكشرت يا غلام أو مري راغه أو حج يوكو حج سيدة كنده سيد ها حج سيدة هو مسألة سادة مسألة دارت دا نفلي شمار لكيه دا فرزي حج ني والله أعلم نسو شرطنا شو سلو خدا دا آخر شرطنا دي أور من كرونه دا هغه شرطونه دي چې دا د خزي او د سړي د پاره سړي شریک دي پنځم شرط استطاعت او په دې کې به تفصیل کو استطاعت په دې مسله کې به تفصیل کو ولله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا او په خلکو باندې لازم ده چې دوی به د الله د کور حج کوي
خو شرط داره چې من استطاع الیه سبیلا، د چا چې طاقت یې. طاقت به دوه قسمه وي، یو بدني او بل مالی. بدني طاقت دې ته وایي چې د ده په بدن کې دومره طاقت یي چې دی دا سفر وکړي او د حج د کم ارکان واجبات دا په صحیح طریقې سره ادا کړي، دې ته بدني طاقت وایي. مالی طاقت دې ته وایي چې د ده سره خرچه یي چې دی په هغې باندې ورسي د الله کور ته او هلته پې عبادات په صحیح طریقې سره وکړي او چاته پکې محتاج نه وي. که صرف دسې شي نو بیا خو حج په ټولو باندې لازم دی، دسې ده که نه؟ ها که د مالی طاقت موږ دا تعریف وکړو بیا څه خیال دی؟ حج خو په ټولو بیا لازم شو. خو نه، مالی طاقت هغه دې ته وایي چې تا سره د حج خرچه یي او دا کمی پیسې چې تا سره دي دا زیاتی دي ستا د اصلي حاجتونو نه او د قرضو نه. یو سړی په هغه باندې قرضه ده، په ده باندې حج شتي نشتي بي، خو د قرضې د مسلې کې به تفصیل وکړو، په دې باندې ډېر خلک نه دي پوه. قرضه به دوه قسمه وي، یو هغه قرضه چې تا نه غوښتې کېږي په دغه ټیم کې، تا یې نېټې ښودې، تا لوز کړی دا به درکوم، او یا چا چې تا له قرض درکړی هغه به تا پورې ختی چې زما پیسې ماله راکړه او د حج ورځې راغلې. اوس دې ټیم کې به دی حج مخکې کېږي، قرضه به ورکوي، قرضه به ورکوي، نورې پیسې اوسه نشته، ما سره دا دي، دا زه قرضه کې ورکوم، قرض ورکوي. دویم قرض هغه دی چې د هغې خپله نېټه ښودې شوې ده، یا نن سبا مشهور قرض د کشتونه دي، دا قرض دی که نه؟ یو سړی دی ګاډی راویستې، یو سړی دی کور یې اخیستې، یو سړی بل څه شی اخیستې په کشتونو باندې، دی قرضدار دی که نه؟ دی په دې باندې قرضه ده، دی حج له تلی شي او که نه؟ او تلی شي. ولې؟ ځکه چې د ده د قرضې خپل معلوم وخت دی او دې په ځان طاقت یینی چې هغه به زه ورکومه. د عوامو دا مطلب دی چې په چا باندې روپۍ دوه قرضه ده، نو دی حج له نجلې خپې په خپه باندې اچولې، هم قرضداري وي، دوه زره له قرض پي، دوه زره له قرض پي، هغه هم نېټې یې ښودي کله به یې ورکوي. خو دا خبره راټینګه کړې ده چې په ما باندې څه دی؟ په ما باندې قرض دی او حج له باندې نشته. بله مسله په دې قرض کې یاده ساتئ، قرض په دوه قسمه دا به بل تقسیم سره وایم. یو هغه قرض دی چې د حج خرچه په هغې کې اثر کوي، او دویم هغه قرض دی چې د حج خرچه په هغې کې اثر نه کوي. لکه یو سړی دی په هغه باندې 50,000 قرضه ده او د هغې هم نېټه ده او په حج باندې خرچه راځي 2,000 یا 1,500، دا پیسې که دی په حج وکړي نو په قرضه کې څه اثر نه پرې باسي، که پرې باسي نه پرېوسي. ښه، یو سړی دی په هغه باندې 50,000 قرضه ده او په حج باندې 1,500 لګي، څه خیال ده؟ اثر پرې باسي نو څه به کوي؟ قرضه به مخکې کړي. یو سړی دی په هغه باندې قرضه ده 2,000 او په حج باندې خرچه راځي 2,000 او نېټه نشتی دی، سړی ته غواړي په دغه ټیم کې، ته غواړي او دی په ځان طاقت نه نیوي، دغه 2,000 لري ما سره، حج به نه کوي، حج به نه کوي، دی به دا قرضه ادا کوي. خو که داسې حال وي چې د قرضې نېټه د خپله وروسته به راځي، یا قرضدار یې ده ته هغه چا چې قرضه ورکړی هغه ورته صبر کوي،
یا دې په ځان طاقت یني چې زه حج وکم نو بیا راشم دغه قرضه ورکوم په خپل وخت کې، نو په دې ټیم کې حج لا تلی شي او حج صحیح دی. خبره مسله یو سړی دی په هغه باندې قرضه ده او هغه دې خپله قرضه غواړي چې اوس به یې راکې او دې لاړ حج له حج صحیح دی که نه صحیح دی؟ تو سو حج صحیح دی نری صحیح بولی ہاں خود غوڑ خود چلا دوں تکلیف وکو چلا لڑ دا حج وکو ہاں حج صحیح دی او دا کاری غلط وکو یعنی دا حج فریضت اس شوا ساقط شو فرضی حج دو کو حج و شو خو کاری سے کڑے دے غلط کڑے دلتے او بلا مسئلہ دی بعض خلکو دا خبر مشهوره کړی ده او بے دلیل خبر اکثر مشهوری گڑی رزر وی چی حج لزی او پتا بانی دا چا قرزی نو دا چا چی دا بانی قرزه دا داغل با اجازت اخلی که اجازت در کنو حج کوله شی که اجازت در نکنو حج نیشی کوله دا موری دلی چی دکنه موری دی مسئلی نسرشتی و نی نیخ پیشتی دا مسئلہ دا دی نرے چی اجازتی اور کو که اجازتی اور نکو مسئلہ دا دی رے چی بدبانی حق دے لکو اس پا مانی او کس قرزہ ام دا غمر پیسی دا قرزہ مر پیسی پا دی حج عمرہ زی نو دا دا حق مخ کی دے دا سنہ دا حجنا دا نی چی مال اجازت را کرے دا بکنی چی اجازتی اوارا مسئلہ دا حق دا غب بتا باندی حق دلتا بلا مسئلہ یو سڑے دے پا غب باندی قرزی دی حج لنی شیط لے او مر شو اللہ با دی تپوس کی نبا دی کئی تپوس وکم رونو باندی چی قرزی دی او غربت دی او نشیط لے حج لے نو دا دا سوچ و دا فکر خبره نده اللہ تانا تپوس نکی دا غیو بارکی اللہ درنا تپوس نکی پس ضعیف روایتونو که دیر شی روایات تی بعض علماء لکا امام شوکانی امام البانی وی دا ضعیف چی طول لجمع که حسن تی جوڑی گی پاگی که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوش شی جی رسول استطاعت ستا ہوئی نو رسول سمی تفسیر کرده وی استطاعت الزاد والراحلة توخا او سی شی سورلی توخاو سورلی نو جی توخاو سورلی دس روی دیتا طاقت ہوئی خلط بلا مسئلہ یو سرے دے بدنی طاقتی نشتی او مالی طاقتی نشتی دا خوازی ہے چی بدا بنی حج نشتی بل سرے دے دا غب بدنی طاقت شتی خو مالی نشتی حج بھی نشتی دیسی دیر دی دیسی دیر دی تا لگ دی چی مالی طاقت ہم نہیں و بدنی ہم نہیں او دا دیر دی چی بدنی طاقت اشتی خو مالی مالی نشتی پدہ بانی حج ہم نشتی دریو قسم سڑے آگا دے چی دا مالی طاقت اشتی خو بدنی نشتی راگے تا پوسیو کوئی پا ما بانی حج اشتی ہو کنا سو جواب بولو رکھو ڈائریک وکیل خوب جوڑے خود شان ڈائریک بوتا ہوا ہے تو بس وکیل جوڑ کا حج بتاشتی کسی تفصیل بگیشتی دائی جواب تھی تپوس بتی وکو استادا کم کم زورتیا چی دا او بدنی طاقت ستا نشتی نو دا وقتی طور دا که دا میشه دا پاره وی نه ما یو اپریشن کرده ده او ڈاکتران وی چی ستا پا خکیدو که با دو میشتی لگی ستا پا خکیدو که با دو میشتی لگی پا دو منی دا حج دی پیر لپی نیشتی او نه نائب جوڑو لیش نائب جوڑو لیش
نشي خبل سړې دي بیمار دي ولیاذ بالله الله يتمن ساتي دي سي بیماریاں نه موږ چي ده کینسر بیمار دي یا ګردی دواړه ختمي دي یا عمر ډیر زیات شوی دی طاقت ختم شوی دی وی ما سره پیسی شتی که بدن می خو اتلم حجلا نو پا دبانی شتی او کنه نو جواب داری چی پا دبانی شتی دی با یو کس وطا کی نائب او اغلا با خرچور که اغلا در طرف نا حجو کی پا حج که دنیا بد تا مسائل بم انشاءاللہ پر روان درسونو که راجی خدا مسئلہ دا ساتی چی دا خبر کمزوری دا چی دا سڑی دا طرف نبا لازم سڑے حج کے و دا خزی دا طرف نبا خز کئی دا کمزوری خبرہ اسی او سڑے دے بڑا دے مالی طاقت اشتی بدنی نشتی لور دا طرف نبا حج کولیشی کی نیشی کولی کولیش نو بیاد دی پا عکس بانی او خز بیمار دا مال او سرشتی خو بدن نشتی نو سڑے دیدی طرف نا حج کولیش بلا مسئلہ مسئلہ پا مسئلہ کی مسئلہ ذہن ترازی دا خبرم کمزوری دا چی کم سڑے حج نیشی کولی بدنی طاقتی نی او دیو نائب گرزی دا زند پارا نو دا با لازم دا غا علاقی دا کم علاقی چی دیدی دا کوسی سڑے پاکستان کی دی او حج نیشی کولی دا بدن دلاسا پا مالی کولیش خو بدنی کمزور ہے نو دے با یو کس نائب کئی چا غبت کم زی غبت پاکستان دا بی دلیل خبر ہے یو سڑے دے سعودی عرب دے دا بل ملک تے بل ملک تے دول پیسی ورکلن حج ورہ کولیشی واللہ اعلم خو بدی کی دا شرط تے چا اول بیزان لحج کڑی اول بیزان لکھ ہر سوک چی حج بدل کئی دبل چا دا پارا نو بائی کی دا شرط چی رزان دا پارا بے حج آغا کھڑے خب دیو دلیل لے یو سڑے دام ویلش تاس خو آغا نی خو یو سڑے ماتا دا ویلش چی تارا دوم تفصیلو کو جی مالیشتی و بدنی نیشتی و بدنی نیشتی و مالی بدی سا دلیل لے یو دا خبل تقسیمو نیو کرو پاگی باندی دلیل لے پا صحیح بخاری کی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی وزنانہ لے لے یا رسول اللہ ان فریضت اللہ علی عبادہ فی الحج ادرکت ابی شیخا کبیرا دا حج دا فریضہ زمان پا پلار بانی لازم شوی دا او غبورا سڑے دے لا یثبوتو علی الراحل پس ورلی بانی نیشی کے ناستے دس روز کم طاقت نیشتی بدنی طاقتی نیشتی بڑا ہے افا حج عن یا رسول اللہ غیر طلبنا حج کولیش ام رسول اللہ نعم کولیش رسول شرطو نشو پینزا خا شپگم شرط دا دا خزی دا پارا خواست چی دا دیس را بسو کی دیس را بمحرمی محرم و محرم کی فرق شدی تایسا نوے پرخ بیانکو دنیا بیو کتاب کی نیشتی سید دقیقو محرم شو توی محرم محرم و محرم اچھے حرامی چولی اگر محرمی دیزی کی دا محرم پزیر میں تا کم ٹکے ہوئی محرم غلط تھی ہوئی خواہ دا زنانے سر بسی محرم بھئی او بغیر دا محرم نا دا زنانے دا پار سپر دا حرام تھی حدیث کی دا رجیب صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے لا تسافر المرأة الا مع ذی محرم یا خز سپر نیشی کولے مگر دا محرم سرا
امام بزار یو روایت راوړی بای کو خوازیه دی لا تحج امراه الا ومعها محرم یو خزه حج نشی کولای تر سوچ وسره محرم نه او محرم چاته ویل کی ها چې نکای ورسره نکیږي د نسب د لاسه یا د رضاعت لاسه او یا د سخرګنی د رشتې د لاسه کدی شي کدی شي کدی د سخر سره نکاح کیږي د انګور ها نکی مرګ نه بعد خاوند د مرګ نه بعد ها نکی یو مفتی صاحب کراچی کې دی نومې نالمه بیا به جاخه جوړه شي هغه ځوان شیر په ټي وي باندې داسې ناستې خدب کې هغه ورته وي چې هغه مړ شي دا خاون او چې خاون یې مړ شو بیا خو رشته ختمه شو صحیح ده چې رشته ختمه شوه خو بعض زنانه د همیشه دپاره حرامېږي بعض وختي طور حرامېږي د دې الک پر ور باندې چې دا ښځه حرام وه دا وختي تور وکړه همیشه دپاره وختي تور رور بیا دې سره نکاح کولی شي د خاون رور د خپل رور د مرګ نه بعد نکاح کولی شي خو سخر باندې دا جنۍ همیشه دپاره حرامه ښه چې کله موږ دا ووایو چې محرم دې ته وایي نو د خور خاون محرم دی د خزي د خور خاون نه دی محرم د دې لپاره ذکر کوم چې اکثر خلک دیسې کوي وي دا زمونږ زما ښځه وي را روانه ده حج له ورسره خور ده او د هغې سره وي خاون شتي که نه د هغې سره خاون شتي موږ وایو هغه خاون دې محرم نه دی ښه دغه شان د ترور خاون سوچ کی ترور خاون د پلار په زیری د تانی مسله بیان کړه ها ولې محرم نه دی وختي تور دی وختي تور دی ترور او خرزه ترور او رويره د نشي جمع کوله خو کیو به کوم نشوا د پولیس نکاح کولای شي کنی شي کولای شي ښه دلته دا مسله دا خو به کې بالکل چې غالبا خلک به کې پراته دي هدایت ساتي ستا رور ستا د ښځې لپاره محرم نه دی ستا رور ستا د ښځې لپاره محرم نه دی زما رور ورسره راځي که نه نشي راتلی مشر ورور وي راځي مشر لکه هر یو وي نشي راتلی ورسره دا خزر غسر سفر نشي کول بيدل دا خبره ده ساتي چې په محرم کې دا شرط چې دی به عاقلي او بالغ وي ولي ځکه چې دا محرم دا شرط دي لپاره لګېدل چې دی خزي حفاظت وشي نو چې اوس د دې خزي سره د دې رور راځي حج لا یا عمرې له وغلې ونه دي ها حفاظت به وکي نش یا وسره ورور دې د اتو کالو یا د نه کالو هغه می بازت نشي کول کته مسله ده شریعت مسله ده ځکه چې باز د ویزر وی نه نه د جدی په ایرپورټ کې زول اړم کنه کوم چې زول اړم د جدی په ایرپورټ کې د ایرپورټ نه ایرپورټ ته ورمو ته وي دا خبرې مکوا الله تعالی په علم کې دا خبره نه و چې د سی وخت به اجازه نه به ایرپورټ نه به ایرپورټ ته رسی ودا لا بعلم كي كنوا من بيقول لا مسألة غتيم كي نوا زيها كولا بل دا دا دي ايربورت نا ايربورت پوري بجاز كم دير غط قصة كي ديش كده جاز خراب شي او بل ايربورت باني كوشي والت ورز دو ولاري صدور پینزه گنتي ولاري ستا دي خج بسو خيل ساتي یا پا دي جاز كي ولي فتنة نيشي جوڑه ديس يوازي ردا هر قسم فتنه جوړی دی شي نو شریعت چې څه خبرم کوي د زما استاد عزت ته پاره کوي زما استاد حفاظت ته پاره کوي بای کی زما استاد خیری ښا دلته یو بل مسله
بعض علماء خدا وی چې خزی لپاره مطلق سفر حرام دی بغیر د محرم نه، کده بوډۍ ده او کده ځوانه ده. خو امام احمد بن حنبل رحم الله یو روایت دی چې بایي هغه فرق کړی دی د بوډۍ او د ځوانې په منځ کې. چا چې تپوس وکړو، وسئل عن امرأة عجوز كبيرة ليس لها محرم، امام سيبو يو خزدا بوديدا مشردا محرم نشتي، ووجدت قوما صالحين او نيكان خلقتي هجل رواندي دوسرت ليش يوكنا. امام احمد بن حنبل رحمه الله ولا جواب وركو ويكدات تبخبل سورلي تختيشي وكوزيديشي او د سړو ور سره لاس نه لګي نو بیا تلی شي. خو چې داسې ښځې چې سړي ور سره لاس لګي، یعنې دومره طاقت یې نشتي، دا خو بیا محضور دی سړي ور سره لاس لګي. ښه، دا فرق ولې راغی؟ دا فرق د دې د لاسه راغی چې الله په سورة النور کې دا خبره ذکر کوي، والقواعد من النساء، او هغه زنانه چې ناستې بوډۍګانې دي، نه یې واده ته زړه کېږي او نه د چا هغوی ته زړه کېږي، لکه دوی دا برقا نقاب دا استعمال نکی نو په دې کې څه حرج نشتی. نو ان شاء الله والعلم عند الله، زما خپل ځان په دې زړه مطمئن دی او نور هر عالم سره خپل دلایلی، که چاته صحیح نه ښکاري دا به د هغه خپل تحقیقي، خو زما په دې باندې زړه مطمئن دی چې بوډۍ او ځوانه کې فرق داشتی. یو ښځه ده مثال کې شپیتو کالو یا کالو اتیا کالو سره خپله مور راولي، او د هغې سره نورې ښځې راځي د کلي، او د هغوی سره سړي شتي، نیکان خلک تي، د دې به خیال ساتي، نو بیا هیڅ خبره نه، انشاءالله راتلی شي ورسره. د هغې نه بعد مسله د میقات ته، میقات مسله خو اوږده ده، خو یو څو مسایل به تي نن ذکر کړو انشاءالله. میقات په دوه قسمه یې کم تاسو لري شو او یو د مکې ده بل د مدینې ده. ما د مشکات په درس کې د مواقیتو څه مسله بیان کړې وه که نه؟ او صحیح شو، او جده مسله، ما څه مسله د میقات ذکر کړې وه که نه؟ یو زمانی دی بل مکانی دی. میقات زمانی او میقات مکانی. میقات مکانی شریعت یو ځای خولی ټاکلی دا ځای دی، زمانی چې شریعت یو وخت خولی دا ځای دی. په حج کې دنه دواړه شتي، زمانی هم شتي مکانی هم شتي. زمانی خو موږ لږ ساعت مخکې ووی، درې میاشتې دي، کمې شوال، ذو القعده او ذو الحجه. خدا عمری د پاره کم وخت دی؟ ټول کال دی. او میقات مکانی هغه بیا پنځه دی یادې ساتی. اولنی میقات ذو الحلیفه، مدینی والا میقات دی، او نن سبا مشهور دی په ابیار علی باندې، او دا د مکې نه 340 کیلومتره لري دی. دا د مدینی والا میقات ته، او څوک چې په دې طرف تیریږي د هغوی میقات. دویم میقات ته جحفه، دې ته رابغ هم ویل کېږي، ځکه چې رابغ خار سره خوا کې دی، او دا د مکې نه تقریبا 160 کیلومتره لري دی. او دا د شام او مصر او مغرب او دغه ملکونه چې څوک راځي دا د هغوی میقات ته، او څوک چې په دې لاره راځي دا د هغوی میقات. دریم میقات ته یلملم، او نن سبا ورته سعدیه ویل کېږي. دا د یمن والا او څوک چې په دې لار راځي د هغوی میقات ته، او دا د مکې نه تقریبا 160 کیلومتره لري دی. څلورم میقات ته قرن المنازل، نن سبا ورته سیل الکبیر ویل کېږي، دا موږ چې پې تیریږو. دا میقات د اهل نجد او د طائف والا، او څوک چې په دې لار باندې ځي، او دا تقریبا 15 کیلومتره د مکې نه لري دی. پنځم میقات ذات عرق، نن سبا ورته ضریبه ویلی کېږي، او بل نور نومونه یې مشتي.
او دا د مکی نه 100 کیلومتر لري دي او دا د مشرق د طرف نه چې څوک راځي عراق او ایران او دغه طرفونه چې کوم خلک راځي دا د غوی میقات او څوک چې بلې لار تیریږي دا غوی میقات نږدې میقات کوم یو د ټولو کې قرن المنازل السل الكبير چوتوي پدی پسی بیا کم یو دی ذات عرق السل کیلومتر بیا کم یو دی یلملم بیا کم یو دی جحفا او بیا ذو الحلیفہ مدینی دا میقات مدینی ور دا ټول نه لري سلور سو شل کیلومتر ہے خدا میقاتون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوالی شریط خوالی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تے بس صحیح بخاری صحیح مسلم کے وقت النبی صلی اللہ علیہ وسلم لی اہل المدینہ ذل حلیفہ ولی اہل الشام الجحفہ ولی اہل نجد قرن المنازل ولی اہل اليمن یلملم اتو رسول اللہ علیہ وسلم بدا خبرہ ہن لہن دا میقاتونه دغه علاقو لپاره دي ولمن اتى عليهن من غير اهلهن او څوک چې په دې میقاتونه راځي او دغه علاقو نه د غوی میقات ممن اراد الحج والعمره خو چې د حج او عمره اراده ومن كان دون ذلك او څوک چې د میقاتونه نه دن دي حرم او د میقات په منځ کې دي فمن حيث انشا کم ځکه چې دا قزینه به احرام اچي حتى اهل مكه من مكه مکی والا کم زی کی احرام چی مکہ کی بات چی جو سو مسئلی دے احرام سر تعلق ساتھ دے میقات سر دا من ذکر کو اولنی مسئلہ یو سڑے دے حج لروان دے و یا عمرے لروان دے او پا میقات باندے تیر شو پا میقات باندے تیر شو اللہ کوئی دا خو زمان میقات تلیپونی او کو تا تا چی مبتی سے بتا سے تو خودم دھانے ویچی سے بڑی مسئلہ نہ پوئی کہ منو ماسدو بنایش تھی وقتا من سخو باوے کہنے تکی چی آلتا میں کیدیشی دام ہوئی چی دے دوم رغٹ مولازان تو ہوئی دوم رغٹ گیرے دے دا مسئلہ نہ والو ما سب ہوتا ہے دخل جوابی دے صحیح دا جوابی ہوئی سر بل سب تو آجی سب بیاو تو آپش در جواب یو ایسا دا در جواب دے پورا جواب دو ایسی دی رو را عمر دی شروع کردی دا او حج دی شروع کردی کنا ویو شروع کردی میں بس بیا بتا بین دم دی بیا بتا بین سدی دم دی وینا شروع ملانے رکھنے بس واپس راش چی شروع دی نا دا کڑی واپس راشاو دا میقات نا احرام و تڑا بیا بلا مسئلہ تا دیزی کی ذکر کم فائدہ کدی دا میقات ترا نشی دا کم بانی چی تیر شوی دا بلا لارشی کار بوشی او بشی کار اولی اولی سید عقل خودی سی وی ولك سات مخي ما حديث وچ هن لهن ولمن اتى عليهن سوچ بيت را براش مقصد دا دي چې دي حج و عمره لن نوزي چې دي زينو دي عزت خیال وساتي او دي میقات نه احرام واچي دا مقصد ده نو صحیح خبر ده اگر که د بعض علماء دا فتوا ده چې دي بل لازم هغه میقات تر عجیب کم چې تیر شوی دي نو صحیح خبر بده او العلم عند الله کده بل میقات ته واپس شوی احرام واچي نه احرام یې سره اگر صحیح دے خد دم چی کم دے دے دا دم او دا قربانی دا مسائل دی تلا وخش دی سباب السبا درس کی برایش انشاءاللہ دا دم چی دے دا با دے دا مکی پا غریبانانو بانی یو گرد تقسیم ای دا مکی پا غریب خبال باتی زرم نخوری دانی چی گرد راوستے تکی مکی دی جوڑی کلی دلتا دا دایس مرگری براولی جزا پا یو غشی باندی سوخ کاروشو دو ملگرو تا بوجی پروگرام میوکو اول تو بگی دم قسم ختمش ندغه نکی بلا مسئلہ تا خو مالک سات مخی ذکر کر یو سڑے دا دغه علاقی نده لکه یو سڑے دا مدینی نده
د بل علاقې نه راغی خو د مدینې په میقات تیر شو نو دی به م د دغه زینبه احرام اچوي، ځکه بعض عوام دا وایي چې لکه اوس ریاض والا دی، ریاض والا میقات کم یو دی، قرن المنازل دی، او دی لاړ مدینې ته، مدینې نه راځي مکې ته، او د حج د عمرې ارادې دی، نو ذهن کې دی چې زه به لازم خپل میقات لزمه نه، په دې باندې چې تیریږي دغه ځي کې به حرام واچ. بله مسله دا هم ذکر شو مخکې چې څوک د میقات او د حرم په منځ کې، نو د ده میقات هم دغه ځای دی کوم ځای کې چې دی اوسي، لکه جدي والا شرایع والا او دا علاقې، جدي والا دا د میقات او د څه په منځ کې دی؟ حرم. دغه ځای کوم میقات دی؟ ها یلملم، یلملم میقات دی دغه طرف ته. ښه، پاکستان نه اسرائیل راځي به کوم میقات راځي؟ پاکستان او افغانستان یلملم ته به راغلی چې یلملم میقات پاکستان او افغانستان نه چې راځي او په جاز کې به غوبا ټیم کې نو دوم په دغه میقات باندې تیریږي. هلته بله مسله، یو سړی دی هغه په داسې لار روان دی چې میقات پې د سره شتي نه، په داسې لار سړی راتلی شي که نه شي راتلی؟ کېدی شي داسې، کېدی شي که نه شي کېدی؟ یو داسې لارې چې هغه مثال کې د میقات تیا خوا پاتې کېږي او هغه طرف ته تله ګران دي. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه چې کله دا مسله راغله نو هغه وایي فانظروا حذوها من طریقکم، رواني ميقات ستا بخيل اس رازي بده خي دغا علاقة كي رازي نو اندازه ولا غوا چه كم زي كي ميقات برابري كي، كم زي كي ميقات برابري كي بس هما قزي كي احرام وا چوا. بلا مسألة تجاز، مسألة يسلي پا جاز كي ده نو ده با احرام سنگا چي دو طريقي دي، یا پا جاز كي دن نا او یا پا غير پورت كي ده کم باني چرا زي. خو جاز کې دننه اچول مشکل په دې دي چې ټول خلک راپاسي د احرام بدلولو لپاره او هلته دومره سهولت نه وي. اوس یو سړی دی لکه پېښور د ایرپورټ نه راځي نو احرام دې په کوم ځای کې واچوي؟ پېښور په ایرپورټ کې به واچوي. بیا چې کله دا جاز تیریږي په میقات باندې له پاسه نو جاز والا ښه باقاعده اعلان کوي چې موږ ګورې لس منټه بعد په میقات تیریږو، اوس موږ راورسېدو، اوس موږ واوړې په دغه ټیم کې به تلبیه ووي او په عبادت کې به ورننوسي. او هغه څه چې پې حرامېږي هغه به د پېښور نه حرام شوي، دغه تلبیه چې دی په دې میقات تیر شو دغه ځینه پې حرام شو. دلته بله مسله، یو سړی جدي ته لاړو او زړه کې رالو چې حج کومه یا عمره کومه، نو موږ به دنه تپوس کوو. جدی ته تلونکی دا په دوه قسمه دی، یو جدی ته تو او په زړه کې بالکل نه و چې زه حج کوم یا عمره کوم، خو څه کار یې و په جدی کې د په ذهن کې رالو چې زه حج کوم یا عمره کوم، نو اوس موږ ته وایو چې ته په کوم ځای کې د قضی کې به احرام اچي. ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم من کان دون ذلک، څوک چې د میقات نه دی اوس د میقات نه اخوا دی او د قضی نه اراده وکړه. که یو سړی دی زړه کې دا دي چې زه به د خپل کار وکړم او بیا به څه لازم؟ بیا به عمرې لازم، او دې دلته په میقات باندې تیر شو او لاړ جدې ته او احرام یې واچوه جدې نه او لاړ عمرې وکړه، صحیح ده؟ صحیح نه ده، ځکه چې د ارادې شتي. څنګه صحیح ده؟ ارادې شتي او احرام یې جدې نه واچوه، صحیح نه ده. نو په ده باندې دم دی، په ده باندې څه دی؟ دم دی. خو زه څه وکړم که دغې نه مخکې تپوس وکړو زموږ نه؟ نو موږ ورته وایو چې نږدې چې کوم میقات دی هغې ته لاړ شه. اهمه مسله خصوصا هغه وروڼو او خویندو ته کوم چې د بهر ملکونو نه راځي، پاکستان او افغانستان نه، د هغوی ذهن کې دایي چې د ډېرو په کې چې دا جده زموږ میقات دی هلته به احرام واچو. نه، جده ګورې سیم د جدې والو میقات دی، جده د جدي والو میقات ته، او یا د هغه کس ته چې جدي ته لاړ څه کار دپاره او هلته یې په زړه کې عمرې او د حج اراده راغله، د هغوی دپاره میقات دی، د بل چا دپاره میقات نه دی. بله مسله چې دا هم د میقات سره تعلق ساتي، یو سړی دی په میقات باندې تیر شو، احرام یې نه دی اچولی او اراده یې د حج او د عمرې شتي، دی به څه کوي؟ دا اهمه مسله ده.
ندی بدو دیسی قسم مسئله بدو قسمو ده دا مسئله بدو قسمو ده اولا نی او دی دو کلو که چی خبی پوشه یو سره ده کل چی پا میقات بانی تیری دو تلبیه وی او غا حج غورکو کم چی کول غواری خو احرامی نده چوله تو اس پا حج که ورنه نوت ورنه نوت کنه ورنه نوت ورنه نوت خو کاری دا کرده ده چی احرام پا حالات کی او کار منه لیو دا کرده ده و اغا گندلی شوی جامعی دا غوستی وی مکیت چی ورسی دو علت احرام بدل کو احرامی واچو اولاد حج عمره اکڑا نو بده باندی دی فیدیت الاذا فیدیت الاذا رب انشاءاللہ سبانی درس کی تاسو ووری چی احرام کی چکم کارون من دی و بازو باندی فیدیت الاذا دی چی ہوئی کی یو کار پا کی داری چی گندلی شیوی جامی با دی احرام پا حالات کی نی استعمالی او دی استعمال کری دی احرام پا حالات کی دی پا احرام کی رزکی چلتا دی میقات تخوان تلبیه ہوئی نو فیدیت الاذا سدا خطف سیل بے سباکو خو سری بلند اشارہ سدا فیدیت الاذا سدا ہوئی گرد نده خو نور سری لکه جامعی ورکو لی پدین این درس که ما نیو مسئل قربانی کون لی خدا ده چه قدی که دانش شیخ خام خدمه که با غرب غریبانان رو بخونی ده تم نیو مسئل بایین کرد شپگو مسکینان و لخوراک یا دری و رزی روجی او یا گرد الالول و ده مکیب غریبانان تقسیم مول ده بانی ده کفاره ده خیو سره ده د سره په میقاتونو ودرېدلی نه دی نه د میقاتونو نه اراده کړې ده نه تلبیه ویلی او ډایرکت دغه شان دننه تللی او احرام یې اچولی دی او حج عمرې کړي په ده سری په ده دم دی سړی چې دم او دغه کې څه فرق دی په فدیت الاذا کې فدیت الاذا کې هغه احرام شتي خو په احرام کې ناروا کار کړی دی نو هغه د میقات بې ادبي او بې عزتي نه ده کړې خو صرف دغه کار کړی د هغې جرمانه بې دغه شوه دی یهو د سره د میقات خیل نه ساتلی دغه شان راغلی نو په ده باندې دم دی او په دم کې لازم ګډه لالول دي او دا به د مکې په غریبانانو باندې تقسیموي بعضو پکې نن سبا دا مسلې بیانی ده بعض مولیان او عوام چې نه نن سبا چې کوم حالات دي حکومت چې کوم نظام یې خو دی په دې کې سختي ده او که ته دغه شان په کپړو کې واړې په تا باندې څه نیشتي دا ځان د مسلې دي بیا د دې میقات هغه عزت سی شو چی تا دتا ویچی زبا دیسی پیاولا دکی جی زورت تی سی شو دی میقات دی میقات تا سد پارا یا بیا سولی شریعت دی میقاتو نی خودی دا کمزوری فتوه دا فتوه کمزوری فتوه دا دا باز مسائلو چی دی میقات سر تعلق ساتی نور چی کم پاتی شو اگر انشاءاللہ سبا بیان کو چی میقات تا ورسی نو سبا که و سبا نکه دا غیر بعد دو عمری طریقه تفصیلن الله سبحانه وتعالى من طول توفيق راكي قرآن وحديث باند عمل كولو أو الله سبحانه وتعالى من طول بوكي بقرآن وحديث باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.